نو هغه ډیر زیات ولټیجی هغه کرنٹ چې دا یې غلا وجه نو سړی مړی دا سی هغه ډیر زیات شارټیج ډیر جټکی زیاته نو دغه خیال ساتي چې دا په دې باندې نرس شي چې شاته ګوري دا پیپ ګوري او بل چې کوم ننه سایټ چې کوم توشاو السلام علیکم امید درشه وړه ټیک ټاک یو خیریت سره ویو اکثر کسان دا شکایت کوي چې فریج مو کرنٹ کوي چې فریج ته ګوتې وره نو فریج کرنٹ راکوي هغه کومه وجه ده چې فریج کرنٹ کوي صرف درې وجه دي چې دغه وجه فریج کرنٹ کوي دا یوه وجه چې دا ډېره خطرناکه ده دا دوه وجه چې دي دا دوره ډېره خطرناکه نه دي هغه وجه ته شوم چې دا فریج چیشله وجه کرنٹ کوي تتیواره ته شوم او خطرناکه ده ته شوم خو خطرناکه اخر چې ته شوم اول دا ته شوم چې دا کوم عام هر سړی ور فریج چې دا هغه کرنٹ کوي اولنۍ عامه وجه چې کومه ده عامه وجه دا ده چې موږ فریج ته ګوتې وروو موږ به فریج باندې شیر ته ګوتې وشني نو هغه موږ ته کرنٹ راکړي هغه چیشله وجه اولنۍ چې کومه عامه هر سړی فریج چې ده کرنٹ کوي هغه دې له وجه کوي دا تاسو ته ښکاري ده دلته لایټ لګېدلی ده نو دا لایټ چې ده هغه سره بند سي کړکۍ چې به ور شي بیا بند سي او چې کړکۍ موږ خلاصه کړو د فریج والا دا ډور چې ده نو دا آن سي نو آن سي دلته موږ بجلۍ راسي او دا بجلۍ چې راسي دلته فریج چې ده دا تاسو ته ښکاري فریج چې ننه نمي اکثر یخ ټایم باندې کوي دا باړۍ باندې چې ده دا کوم برف شي ده دا نمي چې ده دا نمي راسي بجلۍ لاړې سي دا نمي راسي دې ته ورګډه سي او دغه نمی چې دا د باړې سره ټچ سي نو دلته چې کوم کنکشن دا کنکشنو باندې معمولي قدر کیږي نو هغه له وجه نمی له وجه دلته باړې ته رسي دا کوم چې موږ جاری لګېدلې د فریج والا باړې ده دلته چې کومه بجلی هغه باندې نمی شنی نمی له وجه دا بیا باړې کرنٹ کوي معمولي قدر نو دا خو سلاوله وجه دا دوره ډیره خطرناک نه دا هر سړی فریج کوي یو صورت باندې کوي چې فریج سوړی او بجلی لاړې سي بیا لږ ګرم سي دا تاسو ته مخامخ ښکاري ده دا کوم چې دا برف ښکاري ته نو دا ولې سي دغسې دا نمی دلته راشي دغه باندې او دې ته ورګډه سي نو دغه کرنٹ رابطه وسي باډۍ سره او دې له وجه بیا معمولي قدر کرنٹ کې لاټې سټر بلوي بله دومه وجه کومه ده دومه وجه دا ده چې شاته کمپریسر چې کوم ده دلته تاسو ته په نظر باندې راځي دلته دا سامان زه درې کوم دلته فریج چې کومې اوبه جمع سي نو دا فریج چې کومې اوبه جمع سي په دې باندې وځي دلته آؤټ کېږي دا تاسو ته هول وینه دلته دې هول باندې دلته اوبه وځي بیا هغه اوبه چې دا بیک سایډ ته تشکاروم بله دومه وجه دا ده دا کوم چې ننه سایډ ته مې تشکاره کړه چې اوبر وځي دلته دا اوبر وځي دې باندې ننه میر وځي دا بار سایډ ته وتلی ده دلته ډراپنګ کېږي د اوبو دا پیپ دلته کله لیکي له چا والې نه بالکل ختلی نو دلته اوبه راځي په د کمپریسر باندې چچېږي او کمپریسر نه بیا جی دلته کوم کنکشن دی بجلۍ وال دا دې ته نمی ورځي نو دې له وجه دا باډۍ بشي دا باډۍ ته بیا معمولي قدر کرنٹ ورځي بیا دې له وجه دا فریج کرنٹ کوي دا درېیمه وجه دا ده چې کوم خطرناک کرنٹ دا ده کمپریسر چې کوم موټر لګېدلی هغه چیرته باډۍ باندې هغه کوایل چې ده ښکارایي په باډۍ باندې لګي لاتار لګي باډۍ باندې نو هغه ډېر زیات ولټیجی هغه کرنٹ چې ده هغه له وجه نو سړی مړی دای سي هغه ډېر زیات شارټیج ډېر جټکی زیاته هغه ډېر خطرناک ده دوه جدي ده هر سړی ولکۍ خو دا نمی له وجه کوي دا نمی چې ته خیال ساتې نو نمی طریقه یې دا ده چې ته دغه خیال ساتې چې دلته چې دا کوم اوبر وځي نو دغه خیال ساتې چې دا په دې باندې نرسه شیږي شاته ګوري دا پیپ ګوري او بله چې کوم ننه سایډ چې کوم مې توشاو دې شي خیال ساتلای دې کمپنی دې شي خیال ساتلای خو چونکه دا چا کول وکړی مستری بیا بیا هلته چې دا سیلیکون نه ور کړی لای چې کومه غسل لګېدلې اوبه ولا هغه سم نه بند کړای کمپنی دې شي خیال ساتلای خو دا چا کول وکړی مستری او بیا یې طریقې مدې نه بند کړای زکه کوي اسې چې ته کمپنی نه فریج راړې یې غو شمزدار دغه اوبه خیال ساتلای کرنٹ نه کوي دا په یې وجه باندې کوي چې چې شمزدار مستری خلاص کړي دا چې وجه یې په دې لا دا چې کوم ترموسټیټ دې شي چې غي لای بلب شي مسلای او به روغ بند کړي دې هغه کوم چې وبو پر کوم سیل لګیدلې دې ته هغه یې لګولای نو دې په وجه باندې کرنٹ کوي دې کرنٹ نه بچ کېدا پر پکار دا چې ته فریج ته ارتو لګوي یو تار واخلې دې نه باډۍ پر ټچ کې او هغه بار او باسه چې تم زکه چې نه نشخ کې بار بار سایډ ته ارت چې ورته لګوي نو که فریج کرنٹ کوي که زیات کرنٹ کوي چې کمپریسر له وجه کې چې ته کوم موټر چې دا شارټ سلای
نو د مرګ خطر باندې کې بچي چې تا ارت لګولای او بهترینه طریقه خدا دا چې دیتا ارت لیکیج بریکر ولګوي سپیشل ورته ولګي ارت لیکیج بریکر په باره چې ما لګوش ویډیو جوړ کړی دا ایغه لینک په ډیسکریپشن کې درکوم او اینڈ سکرین کې به درکوم نو په کار دا چې ته دغه تا د ارت لیکیج بریکر ولګوي نو که بیکراند کوي تا ته ځکان درکې نو هغه بریکر بچی دا اب ټریپ کیږي امید لرم چې دا ویډیو مخ خوشتلی تر بل ویډیو پر ځات نه غواړم الله حافظ